ګورې موږ ته دوه شیونو ضرورت دی انیسه قانع صاحب چې یو موږ ته ډوډۍ ته افغانانو ته ضرورت لري وته او بل سلامونه دوستانو، لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې امریکا د سراج الدین حقاني د نیولو په سر باندې 100 لکه ډالر انعام ایښی و، خو هغه د امریکې له طرفه بریستو د هغه نیول ختم شول، هغه به نه نیول کېږي، د هغه د نیولو هڅې ودرېدلې. جزئیات په دا ویډیو کې وګورئ. ګورې موږ ته دوه شیونو ضرورت دی انیسه قانع صاحب چې یو موږ ته ډوډۍ ته افغانانو ته ضرورت لري وته او بل قلم ته تحصیل ته. سراج الدین حقاني صاحب او د طالبان یو څو نور غړي چې امریکې په میلیونهاو ډالر انعام ایښی او تور لیست کې اچولي، د تور لیست نه یې ویستل. په دې د سره خبرې کوم چې دا د افغانستان دپاره ښه خبره ده که بده خبره، ستاسې نظر هم غواړم. بل انیس حقاني صاحب یو ویډیو کلیپ جاري کړی او په هغې کې د افغانستان په اوسني نظام اسلامي اماراتو باندې خبرې کړي او په خارج کې چې د نظام په خلاف خبرې کوي، مخالفین دي، هغې ته څه پیغام ورکړی هغه هم در باندې اورم. خو اول د سره په دې خبرې کوم بیا در باندې هغه ویډیو پیغام اورم. افغانانو تاسو ته معلومات دی چې د طالبانو یو څو غړي چې امریکې په میلیونهاو ډالر انعام ایښی چې دا ونیسي او موږ ته حواله کوي چې په هغې کې سراج الدین حقاني صاحب د حقاني کورنۍ پکې په سر کې وه او هغه بیا امریکې پرون د تور لیست نه ویسته او خبره ختمه شوه. افغانان ورنه اوس دنیا غواړي خارج چې طالبانو سره څه نه څه لاړ شي، یعنې تګ ورسره وکړي. او غټه نشانه یې دا ده چې تاسې وکاته چې 2 ورځې مخکې زلمی خلیلزاد کابل ته راغی او کابل ته چې راغی نو د طالبانو د مشرانو سره یې وکاته او طالبانو ورته یو امریکانی بندي چې د طالبانو په مابس کې و افغانستان کې و هغه یې ورته حواله کړو او بیا امریکې د هغې په مقابل کې په ناروی کې چې کوم سفارت د افغانستان هغه یې طالبانو ته ورکړو، ځکه دا د امریکې خوښه ده چې کوم سفارت دا د دې ملکونو خوښه نه ده، د ناروی او د نورو، دا د امریکې خوښه ده. نو هلته به طالبان خپل نماینده یا خپل سړی به راولېږي، که په رسمیت یې ونه پېژندل خو دا یو نشاني ده. افغانان ورونو که دلته موږ اوس راشو او په دې خبرې وکړو چې پلاني دومره ظلم کړی او دومره کسان یې وژلي، په دې باندې بیا په عمر کې ولاکې افغانستان جوړ کړي. باید موږ بس هغه صاحب صفر کړو او د نوي نه د افغانستان د یو ښه تیږه کېږدو، د افغانستان د پرمختګ د یووالي لپاره کار وکړو. ګورې برتانیانو په 52 ملکونو باچهي کړي، مګر دې دا نه وایي چې موږ وروره باچهي کړي دام کړي، دې وایي اوس څه کوو. نو زه دا یو ښه اقدام ګڼم چې دغه طالبان مشران راشي خارج ته، خارج وګوري، اروپا وګوري، دا نړۍ وګوري، د دې سره خپله دا مجبورېږي چې د افغانستان کم مشکلات چې دي د ولس هغه سه مهربان عادي حل کی، که هغه د مکتبونو مسله ده، که هغه نورې مسایل قانوني اساسي دي. نو زما په فکر، زما په سوچ باندې دا یو ښه اقدام دی. راځم د انیس حقاني صاحب د ویډیو کلیپ در باندې اورم. خو انیس حقاني صاحب تا ته ویم چې افغانان د جنګ نه ستړي دي، ستا خبرې به اوس اورم په دې ولس باندې. زما د سترګو په وړاندې تقریبا 10-11 نظامونه چپه شوي. افغانان ستاسې خلاف نه دي، ستاسې کوم مخالفین چې دي هغه موږ ته معلوم دي. هغه که تاسې د دې افغانستان نه انیس حقاني صاحب دوبۍ هم ترې جوړه کوي که نه، شارجه هم ترې جوړه کوي او قطر هم ترې جوړ کوي یا یورپ جوړ کوي، هم تاسې نه مني. هغې غواړي چې تاسې سره هغه کار وکړي چې کوم 2001 کې تاسې مکمل صفا کړي وي. همقه فکر، همقه سوچ دی، خو انشاءالله د اکثر افغانانو دا سوچ فکر نه دی. نو تاسې هم غټ غټ قدمونه والئ، د دې ولس چې کم حق دی، د جنکو مکتبونه دي، نورې مسایل دي، هغې باندې تاسې فکر وکړئ. نو انشاءالله ولس تاسې سره ولاړ دی. موږ جنګ نه غواړو په افغانستان کې، په افغانستان کې ولس جنګ نه غواړي، مګر همدغه شانې پالیسیانې چې تاسې کم کار چې تاسې سره وشو او منځرما ټوله زما جمهوریت وکړه او تاسې منځرما ټوله زما کوئ، نو بیا تاسې سم مشکلات جوړېږي. نو د انیس حقاني صاحب دا کلیپ در باندې اورم، ستاسې نظر دې باره کې هم غواړم افغانان ورو دا تاسې واورئ. ډېر خلک په دې فکر کې دي د تبلیغاتو په نتیجه کې د افکار هم رامنځته شوي انیس حقاني تاسې وګورئ چې دا نظام دوام نه کوي، دا د یو سوچ په مېلمه دی. ډېرې د وطن خو خلکو ته دا تشویش پیدا کړی دی، ډېرو سرمایه ګزارانو ته، د وطن لویو تجارانو ته، علمي کدرونو ته، هغه خلک چې په بهر کې دي دا تشویش پیدا شوی کېدای شي دا د یو څو ورځ مېلمه وي. زه تاسو ته اطمینان درکول غواړم، موږ چې دلته راغلي یو دا داسې په اسانه نه یو راغلي، نه د معاملې نتیجه ده، دا د سرونو په قربانیو د ورونو په سر دلته را رسېدلي یو. دنیا خپل زور ازمایلی دی، وروسته له دې چې پوه شوه چې نور مې دلته پښې نه ټینګېږي ووتل. دا نظام دومره پاخه اساسات بنیادونه لري انشاءالله چې دا فکر د هېڅ څوک نه کوي چې دغه به داسې زر له منځه ځي انشاءالله. دلته ډېرې لویې لویې برنامې په کار اچول شوي دي. مشران شپه ورځ په همدې لګیا دي چې وکولی شي 10 کلن 20 کلن داسې برنامې رامنځته کړي چې ولس ته او نظام ته هغه هوساینې، هغه ښکلاوې وبښي.
چې په ډېرو تېرو دورو کې نه دي شوي. لکه په د 2 کلنه دوره کې مخکې مشرانو اشاره ورته وکړه، هغه څه رامنځته شوي چې ډېرو حکومتونو ونه کړل. بالکل انیس حقاني صاحب، موږ هم غواړو چې افغانستان جوړ شي، افغانان هم غواړي چې افغانستان په خپلو خپو ودرېږي. بس دی ډېر هم سره یو بل سره ووژل، ډېر افغانستان ذلیل او تباه او برباد شو. افغانان نور نه غواړو په دې افغانستان کې جنګ، او رب العالمین دې ګران افغانستان آباد کړي. خو تاسې هم لږ مهرباني وکئ چې ملکراسۍ نه تېر شئ، حق حقدار ته وسپارئ او د دې افغانانو حق ورکئ. د دې مکتبونو یا دا نور مسایل چې دي دا تاسې حل کړئ. انشاءالله دا افغانستان به په شریکه جوړو. دا افغانستان به انشاءالله همدغه تجاران به همدغه افغانان به خپل افغانستان ته به ځي، هلته به کارخانې لګي، هلته به بزنسونه کوي، کاروبار به کوي، پیسې به پکې مصرفوي. خو لږ قدمونه تاسې هم راولئ انیس حقاني صاحب. نو الله دې وکړي چې ګران افغانستان جوړ شي او بیا د جنګونو او د پردۍ استخباراتو ښکار نه شو. وکړئ د افغانستان د خارج هر یو ملکونو سره خبره وکړئ، هېڅ مشکل نشته، خو افغانستان جوړ کړئ. ګورئ موږ ته 2 شیونو ضرورت دی انیس حقاني صاحب، چې یو موږ ته ډوډۍ ته افغانانو ته ضرورت لري وته، او بل قلم ته تحصیل ته. الله دې وکړي چې زما خبرې در باندې بدونه لګي. نو دوستانو د سراج الدین حقاني په اړه باندې تاسو دغه تازه معلومات وکتل د باچا کاموال له خولې نه. د نورو تازه او مهمو معلوماتو لپاره له موږ سره اوسئ. زموږ چینل سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو الله حافظ.